بسم الله الرحمن الرحیم مونږه ارے سٹارټ کړی او مختلف پروګرامینګ اگزامپل سره مونږه روان یو یو نو اگزامپل ګورو دا چې کوم کوډ ما کا سلیکټ کړی دا به زه کاپی کم نوی پیج له بلاړ شم په کنټرول ان سره دلته به زه شی وکم دا سلیکټ کړلو کنټرول سی کنټرول ان کنټرول وی دلته م پیس کړلو مونږه دغه مخکې چې کوم اگزامپل وکړو په کې مونږه ډاینامیک د ارے انیشلایزیشن وکړو بیا چې کله مونږ ډاینامیک انیشلایزیشن وکړو په هغه انټیجر لیست کې چې کوم مونږ سره یو سنگل ډایمنشن ارے ده په هغه سنگل ډایمنشن ارے کې مونږ ډاینامیکلی بیا فایند اوټ کړه چې مینیمم ویلیو به کله کومه وي په کوم لوکیشن یا په کوم انډیکس باندې به وي او کومه ویلیو به وي هغه ملګري چې په فرست ټایم باندې تاسو د ما ویډیو ګورئ کایندلی که تاسو مطلب یوټیوب استعمالوئ نو تاسو به یوټیوب له لاړ شئ په یوټیوب کې به @عبدالناصر افریدي دا به سرچ کې ورکې یا به سمپل عبدالناصر افریدي په دغه باندې به تاسو ته د ما چینل راوړي نو کایندلی هغه سره سبسکرایب کړئ دغسې انفارمیشن ویډیو به تاسو ته په میلاویږي بیا هغه کسان چې کوم په ټیک ټاک باندې ما ګوري نو هغه کایندلی تاسو ته په ټیک ټاک باندې @PROF پروفیسر عبدالناصر افریدي نو په کایندلی په دغه نوم باندې به تاسو سرچ کړئ تاسو ته به د ما آی ډي راوړي هر سره فالو کې چې کوم پوسټس یا کومې ویډیو ټوټوریل زه شیر کوم کایندلی ریپوسټ کوئ چې ډیرو خلکو ته ورسیږي خپله رای کمنټ په شکل کې مونږ سره تاسو شاملولی شئ انشاءالله تاسو ته به ریګولرلی د کمپیوټر ریلیټډ چې کوم اپډیټډ کنسپچوال ویډیوز وي پریکټیکلز هغه به تاسو سره شیر کیږي نو کایندلی په دغه دوه پلیټ فارم باندې مونږ فالو کړئ ډیره مننه راځئ چې خپل کار وکړو همونږ سٹارټ کړی او مونږ وایو چې ارے مونږ ګورو فار ایگزامپل دلته ما ولیکلو لیست او دلته ما ورکړلو لیټ چې دغله ما سایز ورکړلو 10 لوپ کاونټر ویریبل ما آی ولیکلو او دلته ورسره چې کله زه ډاینامیکلی د لیست پاپولیټ کم د انټیجر ټایپ ویلیو نه نو په رن ټایم باندې به په دغه کې زه میکزیمم ویلیو کلکولیټ کوم یا فایند کوم چې میکزیمم ویلیو پکې کومه ده ګوره درې قسمه کار دلته وشولو اول دا چې موږ سره یو لیست کریټ شولو په دغه لیست کې یو سنگل لیبل لاندې موږ سره کنیکټډ 10 میموري لوکیشن جوړ شول اوس په دغه 10 میموري لوکیشن کې موږ سره څه وشولو دا الیجیبل دی چې دا 10 ویلیو سٹور کی د کوم ټایپ ولا د انټیجر ټایپ ولا په یو سنگل نیم سره په یو سنگل لیبل سره چې هغه لیبل یا لیست یا کوم نیم چې دی موږ سره څه فلحال موږ ولا لیست ورکړی د سره په میموري کې یو لوپ کاونټر ویریبل کریټ شولو چې دا به انکریمنٹ کیږي په هر آیټریشن د لوپ سره او بل موږ سره یو میکس موږ یو ویریبل کریټ کړو چې په دغه کې په دغه لیست کې چې کومه میکزیمم ویلیو وي هغه ویلیو د راتلو دپاره او بیا موږ څه کوو د هغه ویلیو د پرنټ کېدو یا مختلف قسم اپریشن کېدو دپاره موږ یو انټیجر ټایپ میموري لوکیشن وذ لیبل میکس دا موږ کریټ کړلو راځئ چې دا کوم لیست موږ سره دی چې دا موږ څه کوو دا انیشلایز کوو ډاینامیکلی ډاینامیک انیشلایزیشن دپاره موږ دلته فار لوپ یوز کوو آی از ایکول ټو 0 دلته ما په فار لوپ کې آی از ایکول ټو 0 ولیکلو کوېسچن دا پیداویږي چې دا مسله ولیکلو ګوره موږ په سټارټ کې وي چې موږ سره د لیست اولنی انډیکس چې کوم وي دا څه شی وي دا د 0 نه سټارټ کېږي نو ځکه دلته ما 0 ولیکلو په دغه لیست کې په اولنی انډیکس چې زه ویلیو اچوم نو 0 دی نو ځکه دلته ما 0 کړلو دغه نه پاس دلته به زه ولیکم چې آی لیس دین 10 کوېسچن دلته دا پیداویږي چې دلته ما دا څه ولیکلو اولنۍ خبره دا چې چونکې دا لوپ ته سیم سټیټمنټ ته ملټیپل ټایم ډیټا که خستو دپاره به دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي دا به کومه پر ایگزیکیوټ کیږي دا کنډیشن ټیسټینګ دی بله خبره دا چې دلته ما لیس دین 10 څه ولیکلو ګوره موږ په سټارټ د ارے کې کنسپچولی دا خبره کړې وه چې همیشه دپاره موږ سره چې کوم سایز د ارے وي دا به موږ سره په انډیکس کیس کې دغه سایز -1 د لاست انډیکس برابري نو دلته موږ سره چې سایز -1 شي نو سایز -1 څومره پکار دی 9 پکار دی اټ مین چې دا به د 9 پورې ما سره ایگزیکیوټ کیږي 9 از لیس دین 10 نو دا به ما سره ایگزیکیوټ کیږي دا غ لوپ ټیسټینګ کنډیشن دی چې کومه پرې دا کنډیشن ټرو وي موږ سره به لوپ ایگزیکیوټ کیږي چې کله فالس شي ډایرکټلی به موږ سره لوپ ټرمینیټ شي بل دلته پسې مو بیا لیکلی چې پلس آی مې ځکه لیکلی چې ګوره که مثال دا پلس آی زه ونه لیکم نو ما سره انیشلایز شو د 0 نه او دلته ټیسټ کیږي د څه شي سره 0 از لیس دین 10 او که دا سټیټمنټ پکې نه وي نو دا به ما سره څه شی وشي انفینیټي دا به موږ سره بار رن کیږي ټرمینیشن پوینټ په پکې نه وي نو دا خو موږ بار نه رن کوو بلکې د یو سپیسیفیک ټایم پیریډ نه بعد موږ دا سټاپ کوو هغه ټایم پیریډ موږ سره څه شی یو کنډیشن دی دا کنډیشن
نو دغه وجه نه دلته موږ شی کړی پلس پلس آی دا موږ پری فکس انکریمنټیشن کړی دی. څه مطلب؟ دغه دا مطلب دی چې آی کې چې کومه ویلیو ده که دلته زه تاسو ته کمنټ کې ولیکم د پلس پلس آی مطلب دی د پلس پلس آی دا اکویلنټ دی. دلته به زه څه کوم دا به ولیکم چې آی از ایکول ټو آی پلس 1. نو په آی کې موږ سره انیشلی څه شی 0 چې 1 سره جمع شي څه شی به شي 1 به شي. په نیکسټ ایټریشن کې به په آی کې 1 دی 1 به ورسره جمع شي 2 به شي بیا به 3 شي بیا به 4 شي بیا به 5 شي 6 به شي 7 به شي 8 به شي 9 به شي 10 به شي. چې 10 شي په 10 کې به دلته کنډیشن کې راشي چې 10 از لیس دین 10 کنډیشن فالس شو. نو مخکې به دا سټیټمنټ هم نه ایگزیکیوټ کیږي دغه نه لاندې چې کوم سټیټمنټ اوس موږ لیکو هغه هم نه ایگزیکیوټ کیږي. نو دا موږ ځکه لیکلی دی. ښه دلته به زه راشم په دغه کې دننه به زه ولیکم چې سی آوټ. سی آوټ څه شی دی؟ دا موږ سره یو آوټپوټ سټریم دی. څه مطلب؟ مطلب دا ان د فارم آف بیٹ یا سټریم موږ سره چې کوم آوټپوټ ډسپلی یونټ دی هغه باندې د ډیټا د ډسپلی کېدو دپاره موږ سره سټریمز استعمالیږي په سی پلس پلس کې. کوېسچن دا پیدا ویږي چې دا سټریم په کوم ځای کې ډیفاین دی. اولنۍ خبره دا چې دی موږ سره یو آبجیکټ دی. دا د کوم کلاس آبجیکټ دی؟ دا د ایو سټریم موږ سره او سټریم موږ سره یو کلاس دی. دا کلاس ډیفاین شوی په یو لایبرری کې. په کومه یو لایبرری کې ډیفاین شوی؟ دا په ایو سټریم لایبرری کې ډیفاین شوی دی. مطلب دا چې دا موږ سره یو آوټپوټ سټریم آبجیکټ دی چې کوم ډیفاین شوی په او سټریم کلاس کې او سټریم کلاس ډیفاین دی په ایو سټریم لایبرری کې. دلته به زه څه شی ولیکم؟ زه به ولیکم چې انټر ا نمبر. ما سره یو نمبر انټر کا دلته به نمبر انټر شي. دغه نه پاس به زه ولیکم سی ان. اوس سی ان څه شی دی؟ سی ان موږ سره دا موږ سره په آی سټریم کلاس کې دننه یو انپوټ سټریم دی چې کوم ته موږ سی ان او دا سی ان یا آی سټریم چې کوم کلاس دی آی سټریم کلاس ډیفاین دی په کوم ځای کې؟ په آیو سټریم کلاس کې. آی سټریم ګوره دوه قسمه کلاسز دلته استعمالیږي دلته ته زه لیکم. یو موږ سره څه شی؟ یو موږ سره او سټریم کلاس دی. او سټریم د آوټپوټ سټریم دپاره استعمالیږي. بلې موږ سره څه شی؟ بلې موږ سره آی سټریم کلاس. آی سټریم کلاس څه شي دپاره استعمالیږي؟ دا د انپوټ دپاره استعمالیږي او د آوټپوټ دپاره استعمالیږي. او دا دواړه کلاسز چې کوم دي دا ډیفاین شوي په یوه لایبرری کې. او هغه لایبرري څه نامه؟ آیو سټریم لایبرري یا هیډر فایل. کلیر شولو؟ ښه دلته به زه څه شی وکړم؟ په سی ان باندې ډیټا د انپوټ سورس نه واخله او ډایرکټ یې کړه ټوورډ ا سپیسیفیک میموري لیبل. هغه سپیسیفیک میموري لیبل یې موږ سره څه شی دی؟ موږ سره دی لیسټ. او په هغه کې په یو سپیسیفیک انډکس باندې چې ما سره څه شی آی دی په دغه لیسټ کې په دغه انډکس باندې واچوه. مطلب لیسټ 0 باندې اولنۍ ویلیو واچوه په لیسټ 1 باندې دویمه ویلیو واچوه اینډ سو آن. کلیر شولو؟ کلیر شولو که نه؟ کلیر شولو؟ ښه دلته به زه اوس څه شی وکړم؟ زه به میکس چې کومه ویلیو دا به کنسیډر کړم چې په لیسټ کې په 0 انډکس چې کومه ویلیو ده دا موږ سره میکزیمم ده. دا اوس ما جنرلی کنسیډر کړله. مطلب دا چې فرست ویلیو از ټو بی کنسیډرډ ټو د میکزیمم ویلیو اف د لیسټ. دا به اوس مخکې وکړو ضروري خو نه چې فرست ویلیو به موږ سره میکزیمم وي. دغه دپاره به زه څه شی ولیکم؟ زه به دلته ولیکم اف. څه شی ولیکم؟ جواب راکړئ. زه به ولیکم اف میکس که په دغه میکس کې ویلیو دا لیس وي د څه شي نه؟ د دغه لیسټ د 0 د آی انډکس نه. نو بیا څه شی وکړه؟ ګوره دلته به یا به ټرو یا به فالز وي. که فار ایگزامپل دلته ما سره په اف کې دا میکس کې ما سره چې کومه ویلیو ده دا ما سره ټرو شولو. نو ان کیس آف ټرو کې څه شی وکړه؟ په میکزیمم کیس کې به څه شی راشي؟ خو میکزیمم ویلیو اپډیټ که نه چې دا کومه لیسټ کې ویلیو ده په آی انډکس باندې دا پکې واچوه. کلیر شوله؟ دغه نه بعد به څه شی وکړي؟ دا خو ما ټیک ته پکې واچله. دغه نه بعد به زه ولیکم سی آوټ سټیټمنټ. سی آوټ سټیټمنټ به ولیکم. په سی آوټ کې به څه شی ولیکم؟ دلته به ولیکم په سی آوټ سټیټمنټ کې میکزیمم ویلیو. دا به کله ایگزیکیوټ کیږي؟ اوس درته زه ایکسپلین کوم. میکزیمم ویلیو ان لیسټ از کالن. او دلته به زه څه شی ولیکم؟ دلته به زه ولیکم میکس. او دغه نه پاس به ولیکم ای ان ډي ال. ښه کلیر شولو؟ ګوره دلته ما سره کنډیشن ده. انیشلی ما میکزیمم ویلیو فار ایگزامپل دلته به زه څه شی وکړم؟ په سی ان باندې به تاسو ته یو جنرل سکیچ جوړ کړم. اول ما څه شی ویر کړو؟ ما 10 ویر کړلو. بیا ما ویر کړلو 9 بیا ما 8 بیا ما 7 بیا ما 6 بیا ما 2 بیا ما څه شی کړو؟ دلته ما 12 ویر کړلو. بیا ما څه شی کړلو؟ دلته ما کړلو فار ایگزامپل 1 کا. دا مختلف ویلیو ما ویر کړلی. نو دلته ګوره اولنی په انیشلی کیس کې موږ په میکزیمم کې څه شی واچلو؟ 10 هم پکې واچلو. دلته اوس چې کېږي څه شی چې کېږي دلته به کمنټس کې زه تاسو ته وښیم.
دا 10 چې دی دا یې ما سره لیست د څه شي نه په دغه لیست کې په آی انډیکس چې کومه ویلیو ده نو په آی کې اولنی 0 دی نو 10 از لیس دین 10 فالس شولو نیکسټ له لاړو 10 از لیس دین څه شی 9 ګوره دا به کله ایگزیکیوټ کېږي د لاندې چې کله ټرو شي دلته ما سره 10 از لیس دین د څه شي نه د دغه لیست نه په اف کې مونږ څه شی ور کړی چې که به دا میکزیمم چې کومه ویلیو ده دا یې مونږ سره څه شی وي لیست وي د دغه لیست نه مطلب په دغه میکزیمم کې چې کومه ویلیو ده دا لیست ده د لیست د ویلیو نه دا به کله ټرو وي دا ټرو دی مونږ سره په دغه 12 کیس کې دلته به زه تاسو ته ولیکم کله ټرو ده ما سره دلته مو ولیکلو چې 10 از لیس دین 12 کنډیشن ټرو شولو چې ټرو شولو نو دا 12 به زه اوس په میکزیمم کې اساین کړم نو دلته ما څه شی وکړلو په میکس کې مې دا نوې ویلیو اساین کړه 12 په نورو کیس کې به دا رولز فالس کیږي څه مطلب 10 از لیس دین 9 غلطه ده 10 is less than 8 غلطه ده 10 is less than 7 غلطه ده 10 is less than 6 غلطه ده 10 is less than 2 غلطه ده 10 is less than 12 true شولو چې true شولو نو دلته موږ سره به دا ویلیو اپډیټ کی دا نیکسټ سټیټمنټ به ایگزیکیوټ شي دا به کله ایگزیکیوټ کیږي دا به دلته ایگزیکیوټ کیږي چې کله موږ سره د کنډیشن سټیسفای شي کنډیشن به کله سټیسفای کیږي کله چې موږ سره میکزیمم ویلیو راشي په لیست کې کنه سمپل خبره ده دغه نه بعد ما چک کړل دا ما پرینټ کړل مونږ وخت مونږ دا چې مونږ په یو لیست کې میکزیمم ویلیو چې کو دا پرینټ کو کلیر شولا زه به دلته راشم خمو ګیټ سی ایچ ولیکلو لاست سټیټمنټ به ولیکم چې ریټرن 0 دا دوا سټیټمنټ اوس په زه دا سیو کم دلته به دغه نامه ورکم ارے انډرسکور دلته ما 08 انډرسکور ډاینامیک او ډاینامیک نه بعد مونږ چې ګورو مونږ میکزیمم ویلیو ګورو اوکې مکړلو دا مو سیو کړلو پس ته سیو کېدونه زه به چې وکم دا ایکسټرا سپیس پته ختم کم چې لږ ویزیبلی دا سپیس مته ختم کړلو دلته بس وکسو مونږ سره چې لیست مې انیشلایز کړلو ډاینامیکلی د مختلف قسم رینډم ویلیو نه بیا اولنې ویلیو کنسیډر کړه چې دا میکزیمم ده بیا هم کمپیر کړله دا میکس ویلیو د اولنې ویلیو د کمپلیټ لیست سره چې په کوم ځای کې کنډیشن یې موږ سره سټیسفای کیږي د لیست چې کومه ویلیو وي په هغه پوزیشن باندې اب میکس ته اساین کیږي کلیر شولا راځي چې وی ګورو فار ایگزامپل دلته مو کمپایل کړلو کمپایلیشن کې مولا څه ایرر را نه کړو ځکه چې ایرر پکې نشته دغه نه بعد به زه دا رن کوم چې رن مکړو مو ته چې انټر کا نمبر فار ایگزامپل مو ور کړلو 10 بیا مو ور کړلو 12 بیا مو 11 کړلو بیا مو چې کړلو مو 9 کړلو بیا مو کړلو 13 بیا مو کړلو فار ایگزامپل 8 بیا مو چې کړلو 15 بیا مو کړلو 20 او بیا مو چې کړلو بیا مو کړلو 2 بیا مو کړلو 3 دلته مونږ چې وکړلو یو صرف دغه سپیسینګ هم نه کړی دا به زه داسې مخکې کم دا به هم زه مخکې کم یا دا نه مخکې کېږي فار ایگزامپل دا به زه بند کم په څه شي کې دا به زه بند کم په اوس په ټیک شي ګورئ ورته دا به زه سیو کم بیا به کمپایل کم کمپایل شولو کمپایلیشن نه بعد به څه وکم زه به دا رن کم فار ایگزامپل 10 12 14 8 20 19 11 3 5 او دا مو سره شولو 16 دلته موږ سره میکزیمم ویلیو سټیل څه شی ساين کړله دلته موږ نه پکې په کوم ځای کې لاجیکل ایرر شوی دی او لاجیکل ایرر پکې شوی دی کلیر شولو کوم لاجیکل ایرر شوی ها سلیمان کوم ایرر پکې دی دلته مونږ څه شی وکړلو مونږ خو لوپ کاونټر ویریبل لپاره او دلته فار لوپ مونږ یوز نه کړلو کنه فار I is equal to 0 I is less than 10 plus I خیال هم دی دلته بس دا ختم کم
ګوره ورته فار کې مونږ څه وکړلو فار ایگزامپل مونږ سره به کومه پورې دا ایگزیکیوټ کیږي ګوره فار لوپ دی که نه فار چې کله فار ایگزامپل دلته 1 دی 2 دی 3 دی کلیر شولو که نه مازغم په کار نه کی په فار لوپ کې زه چې لږ تاسو ته کلیر شي دا به څه وکړم دا به لږ ننه کم دا به م څه کم ننه به کم کلیر شولو اوس ګوره فار لوپ کې دننه مطلب دا چې انټرنلی په د فار لوپ کې دننه یې مونږ سره څه دی اول اف سټیټمنټ دی او بیا مونږ سره دا سټیټمنټ دی دلته به زه دا کمپایل کم کمپایل شولو کمپایل نه بعد به زه دا رن کم رن مې کړلو فار ایگزامپل 11 12 13 دلته مې 9 4 5 23 کلیر شولو ګوره وخته اولنی چې کوم انډکس و اولنی انډکس باندې موږ سره آی 0 و صرف ویلیو اوس یې کمپیر کوي دلته یې موږ سره څه دی اولنی یې موږ سره میکزیمم ویلیو دا یې ساین کړله په 0 انډکس باندې دا یې کمپیر کړله دغه سره دغه نه وړوکي وه نو دا میکزیمم شوه بیا یې دا دوه کمپیر کړه دا میکزیمم و دا میکزیمم شوله بیا دا ټیک ته دام ټیک ته دام ټیک ته دلته دا ما سره میکزیمم ده دا میکزیمم کې واچل شوله بیا دام ټیک ته دام ټیک ته دام ټیک ته نو څه شی وکړلو چې کومه لاست اپډیټډ ویلیو د میکزیمم والا ده نو هغه میکزیمم ویلیو مقصد مې دا دی چې ګوره په پروګرامینګ کې کله چې تاسو پروګرامینګ کو تاسو نه دا وړه لاجیکل ایرر دلته ما څه شی کړی ما صرف د فار لوپ نه واچالی چې فار لوپ مې نه واچالی په لیست کې چې کومه په 0 انډکس ویلیو وه هغه ویلیو بې راواخسته او ډایرکټ په میکس کې واچاله او بس الریډي میکس کې موږ سره همدا ویلیو وه نو دلته موږ سره دا سټیټمنټ نه ایګزیکیوټ کېدل دا نه ایګزیکیوټ کېدو دا نه ایګزیکیوټ کېدو چې نه ایګزیکیوټ کېدو نو بس هماغه ویلیو به موږ ته پرنټ کړله چې کومه به موږ پهله ویلیو ورکړله کلیر شول ورته نو موږ وکتله په دغه دوه اگزامپل کې په تیرو په دغه کې چې په رن ټایم باندې موږ کله چې یو لیست پاپولیټ کو او رینډملی لیست پاپولیټ کو په هغه کې مینیمم ویلیو څرنګه کیلکولیټ کیږي او په دغه اگزامپل کې موږ وکتا چې په یو الریډي ډاینامیکلی پاپولیټډ انټیجر لیست کې اف اني نمبر په دغه کې موږ په اني پوزیشن چې کله یو میکزیمم ویلیو وي دا موږ څرنګه کیلکولیټ کوو نو هوپفولي چې تاسو ته به کلیر وي تاسو ته زه بیا یادګیرنه ورکوم چې په ټیک ټاک باندې پروفیسر عبدالناصر افریدي او په یوټیوب باندې عبدالناصر افریدي دا سره فالو کړئ سبسکرایب یې کړئ خپل فیډبیک ورکوئ نو کایندلی مونږ تاسو لپاره دومره محنت کو نو تاسو کوشش کوئ چې دا ریګولرلی واچ آوټ کوئ کمپلیټلی ګورئ چې په کوم ځای کې تاسو ته کوم قسم ایشو وي نو تاسو په کمنټ سیکشن کې پوښتنه کړئ شئ تاسو خپل اپریشیشن د پوره خپل فیډبیک جمع کولی شئ ایډ کولی شئ په هر ویډیو باندې تھینک یو فار یور جوائننګ اس